زمون په دې ملک کې خو نن الحمدلله چې کم علما اقتدار کې دي دا کم علما د سیاست داویدارانو په ملک کې د نفاذ د قانون داویدارانو نن خو ستا په لاس کې څه ناڅه طاقت شته مولانا صاحب پورې ته به احتجاج نه کې مولانا صاحب ته به خپل طاقت استعمالې مولانا صاحب ته به خپل منصب استعمالې مولانا صاحب ته به خپل اختیارات استعمالې ته به په سویډن باندې په دغه ممالکو باندې خپل د قوت زور خای هغې سره به ته سترګو کې سترګې اچئ مولانا صاحب افسوس تر اوسه پورې خلکو ته کتاب کتاب کې د دین په نوم باندې اوټلی تر اوسه پورې تاسو که ستا احتجاج موږ ته قابل قبول به نه وي ته به احتجاج نه کې احتجاج دا د عوامو حق دی ته نن عوامو کې نه تا سره څلور پنځه وزارتونه دي ته نن د حکومت وقت په کور کې په منځ کې ناست دی ستا خبرې ته خلک غوږ نیسي ستا لاندې به څه ادارې وي ستا لاندې به څه قوت وي ستا په لاس کې څه اختیارات دي دا د اسلام دپاره استعمال که کنه دا د قرآن په خاطر استعمال که کنه کنه اوس هم په خپل منصب او کرسۍ یریږي کنه اوس هم خپل مفاد پرستی لټي اوس هم د دنیا طلبګار ګرځېدلی بس دې مولانا صاحب ګیره دې سپینه ده اوس د خدای نه ویریږه لاس کې اختیارات لري د اختیار د قرآن په خاطر استعمال کا د اختیار د دین دپاره استعمال کا د اختیار د آخرت او د خدای او د اسلام دپاره استعمال کا نور د خدای نه ویریږي عرض مې دا دی نن به زموږ حکمرانان صاحبانم زمونږ دا ساده لوح عوام تیرباسي صرف د خپلې خپلې پاټۍ خلکو ته به دا ښیي چې ګورې امام د قرآن دپاره احتجاج ریکارډ کړ صرف په دې خپل لاندې خلکو د غولولو دپاره تیرویستو دپاره او سترګو کې خوره اچولو دپاره دې خلکو ته به هم ښیي چې ګورې موږ هم د قرآن په خاطر نن راووتو په قرآن باندې مو خپل سیاست اوچم کولو